السلام علیکم ګرانو دوستانو دا وخت ډاکټر مختار علم موږ ډېر ګران مالج د خپل د چیکو د ونو په منځ کې ولاړ دی ډاکټر صاحب دا وخت د ګیسټرو انټایټلس چې کومه بیماری ده په ګرمو کې ډېره زیاته شوې ده ای دا متعلق تاسو څه دی بسم الله الرحمن الرحیم ډېر مننه ګرام بھائی چې تاسو مولا موکار اگلا چې موږ یو څو خبرې د خپل عوام سره شیر کوو بوټ ګیسټرو انټایټلس یا ساده خپل دوالا کې یا ساده پختو کې موږ ته هیزا وي هیزا دا هیزا دوستانو بنیادی هغه شی دی چې د دې بنیادی وجه چې کومه بازاري خوراک دی یا هغه خوراک چې کوم مثال په تور یو ټیم پوک شي او درې ټیمه بار بار ګرم شي ګرم شي اگین اینڈ اگین بار بار دا هم د دغې اوبو تاثیر سره میلو شي او چې کله دا خوراک مونږ اگین ګرم کړو لکه کیما بینډۍ یا په بازار کې بازاري خوراک وکړو نو دا چې کوم دي په کولمو کې یو خاص عمل شروع کړي چې هغې ته مونږ انفلمیشن یو او د انفلمیشن سره سره سوزش چې ورته په اردو کې دا شروع شي او د سوزش سره سره چې کوم دي مریض ولټیانې او دستونه ملټیپل وایرسز چې کوم دي د خوراک سره کولمو ته ننوځي چې په هغې کې چې کوم پرایمري وایرس دی نو هغې ته مونږ روټا وایرس یو دا روټا وایرس لکونو کروڑونو په حساب سره کولمو ته ننوځي او دا سبب د دستو او د الټو جوړیږي الله جل شانه یو داسې نظام جوړ کړی دی چې که دا وایرس د انسان د کولمو نه نه خارجېدلی نو د دې تعداد به میلیون ټریلینز ته رسېدلی وی خو د هر یو دست سره یو ماشوم یا یو ستر 8 to 10 million of rotavirus هر لوی موشن سره دی خارجوي نو د دا بدن د وایرس د لوډ نه ډېر کم شي ګیسټرونټرایټس خاص کر مونږ دا سب کانټینټ کې یا بر صغیر چې مونږ ته یو یا د مونږ دا علاقه پاکستان هندوستان افغانستان په دې کې ډېر زیات ځکه دی چې د دې پرایمري یا بنیادی وجه غربت ده دلته کې یو خوراک پوخ شي هغه هایجینیکلی دومره صفا سوتره نه وي نه فریجونه وي نه بجلی وي نه هغه وي چې هغې پکې پراپرلی هغه سټور شي هایجینیکلی هغه سټور شي او کیښوی شي نو هغه چې کله مونږ کېږدو اکثر دا مونږ په دا ټرایبل بلټ کې خاص کر بیماریانې ځکه زیاتې دي د دلته خو بجلی تقریبا هغه امانځه غوندې په ټایم دوې ګنټې څه بوي دوې ګنټې دې ګهي را پرېږدي نو دا هغه غوښه یا دا کیما یا دا بینډۍ یا دا ایکس وای زیر چې دا په فریج کې پراتې دي دا سخار شي نیوٹریفیکیشن یې وشي چې کله وشي دا چې کله یو مریض وخوري نو د خوراک نه بعد بیا د هغه په کولمو کې دا ارتعاشي عمل شروع شي او هغه الټې او دستونه ته ولګي د دغه شي نه د بچ کېدو بنیادي یا اهم یو څو وجوهات دي چې انسان په دې باندې فوکس وکړي نو انشاءالله چې دې نه به بچ شي نمبر ایک په اوړي کې مونږ ته پکار دي چې بوایلډ یا خټکېدل یې اوبو استعمال کوو نمبر دو چې کله مونږ په سفر باندې درومو ځان سره بوایلډ اوبو وړو نمبر تین هغه ټیکاله یا هغه ترکاري چې کومه مونږ خورو کوشش پکار دی چې لږه پخه شي او په هغې ټایم یوټیلایز شي استعمال شي بیا دوام ټایم نه شي خوړی نمبر چار په کور کې هر وخت خاص کر ماشومانو لپاره اورل ری هایډریشن سالټ یا او آر ایس پکار دی نمبر پانچ کله مونږ پوښو چې دی اوبو کمای ډېر زیات شو نو مریض ته ایک دم آی وی کین والا او ډرپ اوبو پر رکې ورکول پکار وي او وسرا وسرا او آر ایس هم کنټینیو ساتل غواړي ځکه چې کله کله دا ډېر زیات نقصانی او خطرناک کیدای شي چې په دې کې پرایمري یا والا خطره چې کومه وي هغه د ګردو فیل کېدل وي رینل فیل اوور چې ورته مونږ یو نو دا د ګردو د فیل کېدو په وجه باندې ډېر مریضان لري نو د ګیسټرونټرایټس همدغه یو څو هغه وو چې دا مونږ احتیاط وکړو نو انشاءالله چې دې نه به بچ شو ډېره ډېره مهرباني ډاکټر صاحب دا او آر ایس چې مشر عمر خلک هم استعمالولی شي او آر ایس اورل ری هایډریشن سالټ دخته مونږ یو دا نر خزا واړه زړه هر سړی استعمالولی شي طریقې دا یې څلور ګیلاسه اوبه به راواخلو هغه به بوایل کړو یخې به کړو یو پونه به پکې واچو دا د هر عمر خلک استعمالولی شي ډیر مننه ډاکټر صاحب تھینک یو جزاک الله